By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 8, Lesson 2 and 3, Part number 2, on pages 97 up to 99. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې تاسې به ټول روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د 8م څپرکي د 2م او 3م درسونو 2م پارت یا 2مه برخه د کتاب د 19 صفحې څخه تر 99مې صفحې پورې به موږ تاسو خپل نوی درس ولولو. نو له دې څخه د مخه چې موږ تاسو خپل نوی درس ولولو، لومړی زه غواړم تاسو ته په تیر لوست یا هم په تیر درس باندې یو ځل بیا رڼا واچوم چې موږ تاسو په تیر لوست کې څه لوستلي وو. In the previous lesson, we have studied two sections. First, we studied conversation practice, then we have studied the grammar lesson. په تیر لوست کې موږ تاسو دوه برخې لوستلې وې. لومړی موږ تاسو یو محاوره ولوستله، د دوه اشخاصو ترمنځ محاوره وه. موږ تاسو هغه محاوره پښتو ژبې ته وژباړله. د دې ترڅنګ موږ تاسو هغه محاوره په ټولګي کې ورباندې تمرین یا هم پراکټس وکړ، او د دې ترڅنګ موږ تاسو یو د ګرامر موضوع هم لوستلې وه. نو دا هغه موضوعات چې موږ تاسو په تیر لوست یا هم په تیر درس کې لوستلي وو. که چېرته تاسو په تیر لوست کې کومه ستونزه یا پوښتنه لرئ، نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. آیا کومه پوښتنه یا ستونزه شته؟ نه استاده. نشته؟ ښه، ډېر ښه، آفرین. نو له دې څخه د مخه چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی تاسو مو خپلې کورنۍ دندې راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ تر څو زه یې ووینم. آفرین، کورنۍ دنده مو راواخلئ. احمده، کورنۍ دنده راواخله. آفرین. عمر، آفرین. ښه، کومه ستونزه خو نه لرئ؟ آفرین. نو رابسو خپل نوی درس. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson, we will study one section, and that is grammar. نن ورځ به موږ تاسو یوه برخه ولولو، یو موضوع ولولو، او هغه موضوع د څه په اړه ده؟ د ګرامر په اړه ده. موږ تاسو به په د انګلیسي په ګرامر کې یو موضوع ولولو، او هغه موضوع کې به جملې وکاروو، همدارنګه قوانین به یې ورته ولولو. نو دا هغه موضوعات دي چې نن ورځ به موږ تاسو په خپل نوي درس کې ولولو. نو رابسو خپل نوي درس. Grammar. Now, look at this sentence. Part number 2. A pupil who is in his last year at school is discussing her career with. In this sentence, the clause who is in his last year at school describes the pupil. If you take out the clause who is in his last year at school, the sentence still has a complete meaning. Now listen, look at the sentence below. A pupil is discussing his career with his teacher. Now, there are commas before and after the clause. Listen guys, متوجه را بسو خپل د ګرامر موضوع ته. Now look at this sentence. اوس وای دغه لاندې جملې ته تاسې وګورئ. A pupil who is in his last year at school is discussing her career with. ګورئ، a pupil معنا یو شاګرد، یو زده کوونکی. Who is in his last year at school، څوک چې په آخرنی کال د مکتب کې دی. is discussing her career with، وای هغه څه کوي؟ خپل مسلک یا وظیفې په اړه څه کوي؟ بحث کوي، خبرې کوي. د چا سره؟ نور جمله پاتې ده. لاندې ګورو. In this sentence، وای په دغه جمله کې the clause who is in his last year at school describes the pupil. ګورئ، په دې جمله کې دا کوم کلاس راغی، دا کومه جمله سره لیکل شوې ده؟ ګورئ، who is in his last year at school. دغه جمله یا دغه کلاس ماته پیپل تشریح کوي. پیپل څوک؟ شاګردو. اوس دغه جمله راځي ماته دغه شاګرد مشخص کوي، او ماته دغه شاګرد څه کوي؟ تشریح کوي. لاندې راځو. If you take out the clause، وای که چېرته تاسې دغه کلاس دغه جمله راوباسئ،
who is in his last year at school, the sentence still has a complete meaning. ګوري که چېرته دغه جمله موږ تاسو بیخي د باقي جملې څخه راوباسو او یوازې ووایو نو بیا هم دغه جمله مکمله معنا ورکولی سي. لاندې ګورئ A pupil is discussing his career with his teacher. بل تاسو ګورئ There are commas before and after the clause. ګورئ د دغه کلاس څخه د مخه او په آخر کې چې استفاده سوي دي کاما استعمال سوی ده. ګورئ A pupil د دې څخه وروسته لاندې وګورئ کاما لیکل سوی ده بیا راغلی ده Who is in his last year at school بیا ګورئ چې راغلی ده کاما راغلی ده. نو وړاندې ځو Part A. Look at the verbs in this box. Notice that some are transitive or VT and some are intransitive or VI. For example, grow. This is VT or we can say transitive verb. Next, bring up. This is VT. It means transitive verb. Go. VI. It means this is intransitive verb. Next, see. This is transitive verb VT. Come. This is VI. It means this is intransitive verb. Next, construct. This is a transitive verb. Look at there we have VT. It means transitive verb. Next, boil. This is transitive verb or intransitive verb. Both of them, okay? Next, eat. This is a transitive verb, sorry. A transitive verb because we have VT there. Next, keep on. This is intransitive verb, VI. Pause. This is also intransitive verb, VI. ګورئ Look at the verbs in this box. و دغه لاندې box کې کوم فعلونه چې راکړل سوي دي دې ته تاسې وګورئ. Notice that some are transitive and some are intransitive. ګورئ لاندې وګورئ زده کړئ چې دغه بعضې لغتونه یا فعلونه دا transitive دي. transitive څنګه دي په سره کوم ښودلي دي هلته یې VT لیکلی ده یعنې په object باندې ختمیږي او بعضې لغتونه څه دي intransitive یعنې په object باندې نشي ختمیدلی. نو که هېر کړی ونه وي موږ تاسو transitive verb او intransitive verbs دا موږ تاسو په تیرو لوستونو کې لوستلي وو چې موږ تاسو لوستي وو چې په passive voice کې موږ تاسو یوازې transitive verb استعمالولی سو. نو دا ځینې فعلونه دي چې اوس به موږ تاسو په جملاتو کې هم وکاروو خصوصا په passive voice کې. نو تاسو وګورئ که چېرته دغه فعلونو په اړه تاسو کومه پوښتنه یا ستونزه لرئ نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. ایا کومه ستونزه یا پوښتنه دې فعلونو په اړه شته؟ نشته؟ ښه ډېر ښه آفرین. نو وړاندې ځو. Now, look at the sentences below. Make them passive if you can. If you cannot, make them passive. If you cannot, then write out them again as they are. Remember that intransitive verbs or VI cannot be used in the passive. ګورئ موږ تاسو یو څه جملې راکړي دي تاسې د لاندې جملو ته وګورئ او که چېرته کولی شئ دغه جملې راواخلئ پاسیف ته تبدیلې کړئ. هغه جملې چې تاسې کولی شئ پاسیف ته تبدیلې کړئ نو هغه پاسیف ته تبدیلې کړئ. وګورئ هغه جملې چې پاسیف ته نه تبدیلېږي نو هغه مه تبدیلوئ بیرته یې هماغسې ولیکئ. راځو لومړۍ جملې ته وګورئ. A camel ate the grass. A camel ate the grass. ګورئ سبجیکټ څه دی camel. verb څه دی ate. د eat دوهم حالت او grass چې شی سو دا هم object سو یعنی موږ تاسو ویلی سو چې eat دا transitive verb ده نو دا transitive verb سو موږ تاسو کولی سو چې دا جمله passive ته تبدیل کړو او موږ تاسو لوستلی وو کله چې موږ تاسو یو active جمله passive ته تبدیلوو نو د subject او د object ځایونه باید تغییر کړو. دلته subject a camel ده مګم په passive کې camel چې شی کیږي object کیږي او subject ته چې راځي د grass راځي. نو زه لومړی وایم د grass دا simple past tense وو نو grass مفرد نوم دی نه شمېرېدونکی نوم دی نو باید د دې څخه وروسته موږ تاسو واز ووایو او د واز څخه وروسته د فعل دریم حالت مثلا د eat دریم حالت څه دی eaten او آخر کې به بیا subject ذکر کړئ. نو زه اوس وایم the grass was eaten by a camel. نو دا کوم voice شو دا اوس passive voice شو. لاندې ګورئ اجمل paused. ګورئ
وګورئ چې آیا دغه فعل ترانزیټیو ده که انټرانزیټیو ده. که چېرته ترانزیټیو وي خو موږ تاسو کولی شو چې دغه جمله پاسیو ته تبدیله کړو. که چېرته انټرانزیټیو وي نو بیا موږ تاسو نشو کولی چې دغه جمله پاسیو ته تبدیله کړو. نو ګورئ پازډ راغلی. که چېرته مو هېر کړي لږ مخکې موږ تاسو ولوستل چې پازډ دا وی آی ده یعنې انټرانزیټیو ورب ده. نو دغه جمله موږ تاسو پاسیو ته نشو تبدیلولی. دوباره یې بېرته خپلې ولیکئ. اجمل پازډ. درېیم شمېرې جملې ته ګورئ. They grow oranges in Jalalabad and Laghman provinces. نو ګورئ په دې جمله کې لومړی تاسو ورب پیدا کړئ چې آیا دغه ترانزیټیو ورب ده که انټرانزیټیو. که چېرته ترانزیټیو وي نو موږ تاسو کولی شو دا جمله پاسیو ته تبدیله کړو. وګورئ فعل څه ده؟ ګرو. نو موږ تاسو لږ مخکې ولوستل چې ګرو ترانزیټیو ورب ده. نو دا جمله موږ تاسو کولی شو چې پاسیو ته تبدیله کړو. نو همدا جمله زه اوس په پاسیو کې وایم. The oranges are grown in Jalalabad and Laghman provinces by them. نو دغه لاندې جملې اوس تاسې د خپل ځان سره ولولئ. که چېرته کومه ستونزه یا پوښتنه لرئ نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. آیا کومه ستونزه شته په دې لاندې جملو کې؟ نه استاده. نشته. یو ځل بیا دغه څلورمې شمېرې جملې ته وګورئ. The teacher kept on talking. ګورئ د جمله کې اول تاسې ورب را پیدا کړئ. ورب څه ده؟ هغه kept on. د keep on دوهم حالت یا هم past حالت. موږ تاسو لږ وړاندې ولوستل چې keep on دا یو intransitive verb ده. نو چې دا intransitive verb ده موږ تاسو یې په passive voice کې نشو استعمالولی. پنځم جملې ته وګورئ. All the people in the village came to meet the visitor. نو اوس ګورئ تاسو په دې جمله کې سبجیکټ به معلوم کړئ، همدارنګه فعل به معلوم کړئ او object به معلوم کړئ. نو تاسو دغه لاندې جملې ټولې ولولئ د ځان سره. که چېرته هر ځای کې کومه ستونزه یا پوښتنه وي نو له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. کومه ستونزه به انشاءالله نه وي. ښه نو مخکې ځو. بي برخې ته راځو. Look at the sentences in the exercise below. په لاندې تمرین کې موږ تاسو یو څه جملې راکړي و دې ته وګورئ. Decide if you can take the which clause out and still have a sentence with a complete meaning. او تاسې تصمیم ونیسئ، پرېکړه وکړئ. که چېرته تاسې کولی شئ دغه which clause ده د which جمله د پاتې یا د باقي جملې څخه بیرون راوباسئ او آیا وګورئ چې دا مکمله معنا ورکوي که نه یې ورکوي. If you can take the which clause out, که چېرته تاسې کولی شئ دغه د which clause د جملې څخه جدا کړئ. Write the sentence again twice. نو دغه جمله دوه ځلې دوباره ولیکئ. Once without which clause and once with commas around the which clause. یو ځل دا جمله داسې ولیکئ چې بدون د which clause څخه یې ولیکئ. بیا همدا جمله د which clause سره یې ولیکئ او کاما پکې استعمال کړئ. لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې ولوستل چې څنګه کاما پکې استعمالوو. Just copy the same sentence. نو یوازې هماغه جمله بیرته کاپي کړئ، بیرته هماغسې ولیکئ. یعنې کوم تغییرات پکې مه راولئ. نو رابسو لاندې جملو ته وګورئ. Number 1. Harun's brother who lives in Herat visited us last week. Number 2. People who drive badly cause accidents. Number 3. Tariq who met me at the airport is older or younger than I am. نو تاسې به دغه ټولې جملې ولولئ. وګورئ چې کوم ځینه تاسې who clause یا د which clause دا بیرون ویستلی شي ویباسئ، که نه شي ویستلی نو بیرته هغه جمله کاپي کړئ نو بیرته یې ولیکئ. نو راوځو خپل درس به راټول کړو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson we have studied one section and that was grammar. که هېر کړی مو نه وي نن ورځ موږ تاسو یوه برخه ولوستله او هغه هم د ګرامر برخه وه. موږ تاسو ګرامر ولوسته چې څنګه موږ تاسو وکولی شو یو مثلا which clause یا who clause د جملې څخه بیرون راوباسو او همدارنګه هغه مکمله معنا ورکړي، متباقي جمله هم مکمله معنا ورکړي. د دې ترڅنګ څنګه موږ تاسو وکولی شو کاما استعمال کړو، په کوم وخت کې کاما استعمال کړو، په کوم وخت کې استعمال نه کړو. نو دا هغه موضوعاتو چې موږ تاسو نن ولوستل. که چېرته تاسې کومه ستونزه یا پوښتنه د نن ورځې درس په اړه لرئ نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. آیا کومه ستونزه شته؟ نه استاده. نشته؟ ښه ډېر ښه آفرین. نو اوس به راسو تاسو ته به مو خپله کورنۍ دنده وسپارم. Complete the rest of the section B. دغه کومه بي برخه چې لږ وړاندې موږ تاسو ولوستله نو هلته یو څه جملې وي ما تاسو ته مخکې هم وویلې چې تاسو باید هغه جملې تکمیل کړئ. نو هماغه د بي برخه به کوم تمرین چې پکې دی تقریبا 10 جملې وي نو تاسو باید هغه مکمل تکمیل کړئ. او که چېرته کومه ستونزه وي نو بیا هم تاسو کولی شئ له ما څخه پوښتنه وکړئ.
یا کومه ستونزه شته؟ نه استاده. نشته. ښه ډېر ښه آفرین. So wish you all the best. Have a nice time. نو ښه وخت ولرئ. ښه ورځ. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.